یار تا ماما د نن مشو ورسته را کله یار ز در سبلاړم نا وخت سلو ډیر شه دی یان نن به مړی دلیل ما تر خوړی یار ز مړی نه خورم ز م کور به کوی مړی به خوړی را سر بیا بجې دا غبا در ز مړی بو مخ و یار ز نه مړی به خام خا خوړی در ز یار ها راز یار ماشاءالله تا ماما د ډیر غټ بیٹک می دی او یار دا می د بیل منو د پار کړی دی پس دا بیل منا راځي ډیر بس دا غټ بیٹک نو ته جوړ کړی ماشاءالله یار ډیر خرابات یار خرګیا ستونه غټ بیٹکم چا میرمنوله پریشی دی یار د خلق غټونه غټ بیٹک هغه وروره جان درې سلور سرای زین جوړ کړی په کرایه ور کړی واقعي یار ډیر د پلار به د ستونه خرابات یې ته دونه خرابات ما شوره خو تردا تیر را کیتا بس یار واقعي بس ظلم غواړي یار یار هتا محمد ډیر خلک مې ولیدل داسې انډوال مې نه ولیدلی سي یاره د هغو دونه غټ بیټکې او دونه ښایسته بایي میلمنو دپاره دونه غټ بیټکې پرېښی یاره بس دا نو څنګه کوې میلمانه دې راځي بیټک خو نه غواړي میلمانه او دا کیسه میلمانه راشي وروجانه ځای دي نه وي بس محمد زه ځم د چایو د مړۍ اډر کوم بس چسپان دې بیره تیار کړه راغو سمه دا ورسته ورسته یا نه وخت کیږي او یا چې سپان دې تراو یار خلق مولی دل دون خرابات یا خلق ما ندی لدلی دون رغت بیر چک او دون غټه کیسا یار دا به بلا سونو خراباتی ولا بس په دنیا باندې داس خلق ستا چای راوړو یا میلمان استوي چیجا میلمان میرا وستلای دی ملمای دی را وستلې دي تا دا چا ول سی راي ولا هغه زما ډیر یارو دوستو دل دروانو نو ما او تل راځه مړی بر سره خو شي بر سره تا هغه پړنی او هغه بر او شان زم درته ول هغه تا راوړ هغه می ير سو وس به راوړم په منډه ور سره راوړ او هغه ملمای چې دغه اعلان کې ډیر یارو دوست سړی دي تا د شخ خدمت یو کو شي وس بس هغه ز سنبالون ز په منډه دا شان راو نو خدای می خوار نه کدا غد عمران خان دا ور دي دا دونه گرانی دې دلته میلمانه راولې زموږ ځان نه پیسې نه شایسته نه کور ورسته دې میلمانه راولې دا غد عمران خان بدو ته به درځو وګور څو کوم میلمه را وستلې دې سلام علیکم و علیکم سلام و رحمت الله میلمانه دې مسی څنګه یې چې صاحب جوړې برابرې تی به تشه دې شکر دې خیر دې الله دې نسنا د کومه خوای دې مخه را کړې ده ولا عدالت استاذو بي ډير انډيوال دي سړاي دغه دي پرلار تیرې ته لم د ولې راز برور جان مزبوط کړ بچي مو کې مړی به مرا سره وکړي بیا به غرمه مرا سره تیرې کې بیا به ولاړ شي نو دوی مس لاړ نه چې چیر ولز چیر راوړم مړی راوړم تک شه ته نو څنګه یا چې صاحب بيخه خیر دې شکر دې الله دې نس ناراض او خو په کار پسی ولاړ دې د خوې دغه دې چې چیر راوړم دوی په کار پسی څنګه ولاړ ولا کال دې څه کار روپېښوي دورې ولاړلې دا ته بس کار روپېښوي اوسه اچي سم نو زه به ولاړ سم یار په ما نه وخت دی نو کار روزګار لرم قرار کار به وکم ته چیرې دې کښنه د غي سات کوي بګه وکونو نو زه زما نه وخت دی اچي چي خلم هم نست خو دغه دې ګپ به وکي سات کوي بګه وکو سات به میتیر شي سات به دې درتیر کمه ښه او ازه سيد دی بم راور رسیږي ګوندې کار به ولاړ یال دی بیخ او چ مطلب هغه دی زورجی کار وي دورې ولاړ دی خو ته مشور ورا به سي زور برای زرا و ما تا گپ کو ش تا نور ز شیم شو کر دی الحمدلله نو ته څنګه یا چې صاحب جوړه برابر یې تی ویت شوی زن ډیر شیم خو دغه دی دا گرانان دی دا په حال دی و منې دی کای کور سره به شي لاس نه نیول کیش او دا کیسه خدای جي صاحب ولا و ډیر ګرانی دی ډیر بیا موږ دا سخاوت دا کیسه دی ورور د پنځل اس ملمان راځي پنځل اس دی ورور بای او دغه دی د ورځې ډیر سن ویش ملمان راځي دا ما کوټه او جي صاحب او خو نارنګ باندې ویش ستې ولا په مرمستیا باندې ډیر سخت اس ملمان ولا ورور دغه زوی ورور جانو بازار نه واستوي ای سوال نو خو دغه مثال تور غبا مو وکړه غبا مکه ولاړې نو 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 نو